سلام علیکم ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي تاس ټول روغ جوړ اوسئ موږ په خپل تیر درسونو کې د الکتروسکوپ اکل باندې وغږېدلو او د باندې پوي شو چې الکتروسکوپ د سه او علا ده چې د هغې په وسیله باندې مون کولای شو د اجسامو چارج باندې پوي شو چې چاایه چارج درته کنه اوکه نه چارچ لري نو ناوياته په کوم ډول ده دا مثبت ده که منفي نو داز موږ د دا تیر درس موضوعات وو خدایو کښ تاسو په پای پويښوي اوسئ ننرس چې موږ کوم درس و یو هغه د بریښنے صحه ده لکه څنګه چې موږ په مقناطیس کې وو ویلي چې مقناطیس هر مقناطیس خپل شاوخوا ته یو مقناطيسي صحره منست کوي یا یو مقناطيسي صحه لري همداسي چارجدار اقسام همداسي دي یعنی ک یو جسم چارجدار وي هغه خپل شاوخوا ته یو اړخنې سحر منست کوي نو د دې لپاره چې د اړخنې صاحب باندې خپوي شو او دا چې پکم شکل وي نو دلته مو کول شو په شکل کې دا تاسو ډیرخه دروخیو در د مثال په توګه هميشه اشسام چې کلمو غوایو چې یو جسم چارجدار دی نو یا مثبت چارج لري یا منفی چارج لري نو کله ته اوس په نظر کې وینې سې د مثال په توګه د سموک یو زاراده یا یو جسم دی چې د برقي نیګار نه چارج دار دی او کده دې چارج مو مثبت په نظر کې وینې سو دا زړه مثبت چارج لري نو په هر ارسام چې کله مثبت چارج ولري د مثبت چارج لرونکي ارسام یو خصوصیت چ لري هغه کې هميشه بریح نوې صحه د ننې خوانه بیرون طرف ته وي یعنی ک مو په تیر باندې یا په وکتور باندې وګړو خو یو په دې توګه خیله شو نو دا سموک یو مثبت چارج لرونکي جسم دی چې کله موږ وګورو د دې صحه په دې توګه دا چې د صحه هميشه د ننې خوانه بیرون طرف ته وي نو دا د مثبت چارج لرونکی زړه و یا جسم او اسکا منفی چارج لرونکی ظرف نظر کې وینېسو د مثال په توګه دا یو ذره د چارج منفی دی نو له دې ساحه مخ په دې توګه خیال شو نو په هغه اخصامه هغه ذره چې منفی چارج ولري هغه کې هميشه بریښناي ساحه یا برقي صحه دي بيرون نه د ننې خواتوي يعني کله په تیر باندې وخیو یعنی اغه تیر موکته صحه دي بيرون نه نه خواته, ده ده نه خواته. شکل نيسي او هغه س یو حالت لري نو دا منفي چارج د لدوکې ذره یا جسم او اس کچري موک دغه شاوخواي چې کومه تاسو ګورئل چې کوم تیرونه دي دغه شاوخوا ټول د دې د جسم اغه بریښناي ساحه جوړوي نو دا ټوله د دې بریښناي ساحه د کوم د دې ا احسام او چې مثبت او منفي چارجونه لري کده کې کوم د دې په دغه ساحه کې یو مثبت چارج لرونکي ذره دلته کېدو تاسو ولته په شکل کې ګورئ چې دلته موګ یو زړه لرونکی د دی چارج مثبت دی او دلته او دا په منفي چارج لرونکي جسم په ساحه کې دلته موقعیت لري او همداسې دلته کا په دی شکل کې ورتل ته هم یو مثبت چارج لرونکی زړه لرونکی د مثبت چارج لرونکي جسم په ساحه کې دلته موقعیت لري نو لکه څنګه چې مونږ ویلې چې یو چارت چې کله ځانته برقی ساحه جوړوي نو هغه برقی ساحه کې قوا موجوده ده قوا په کیاو زره د هغه جسم په برقی ساحه تداخل شي نو په هغه زره باندې قوا ورد کیږي د قوا په دوه ډول ده یعنی د هغه د جسم د برقی ساحه په زره باندې چې د هغه ساحه ته داخله شي دوه ډول قوا وردوي یا هغه ځان لري کوي هغه ځاره ځان لري کوي یا ځان ته را جذبوي دا د حاغې ځری د چارج پورې ارتباط لري د مثال په توګه دلته موخ مثبت چارج په نظر کېونی ولو او موخ دی باندې هم پوي شو چې مثبت چارج هميشه صحه د ننې خوانه بیرون طرف ته وي نو یعني دغه مثبت چارج لرونکي ذره کاتو په نظر کېونی سي اې دې برقي صحه یا بیرخنې صحه د ننې خوانه بیرون طرف ته وي یعني په دې توګه باندې دننې خوانه بیرون طرفه هندسه ټول خو تر کولې شموګ ده وخیو نو او تاسو دغه جسم هم ګورئ چې جسم هم از موګ منفي چارچ لري او د دې هم ساحه د بیرون طرف نه نن طرفته ده نو دغه مثبت چارچ از موګ مثبت چارچ لرونکو ذره از موګ دغه جسم ته را جذبيږي د خاطر چې قوه په دې توګه به بنور ديږي چې دا ځانته را جذبوي او هندسک په د دې شکل ک تاسو وګورئ دلته هم موږ مثبت چارج لرونکې ذره لرو چې دا د مثبت چارج د مثبت چارج لرونکې جسم په ساحه کې موقعت لري نو دلته هم تاسو په هیګی چې مثبت چارج ساحه همیشا د ننې خوانه بیرون طرف دی وی په ټوله خو کې د ننې خوانه بیرون طرف دی بی. او دلته تاسو جسم هم ګوري چې جسم هم مثبت چارچ لري او د برقې صحه هم درنې خونه بیرون طرف ته ده, ده نو دغه جسم د جسم صحي هغه د برقې صحه زمره باندې پدیش توګه باندې قوه وردوي چې هغه ځان نه لري کوي د لري کې دغه قوه پیوروي نو هم دغه بایسکی کی چیز موګه زرا د جسم نه فاصله وخلي او د جسم نه لري شي نو دا د زموګ د مثبت او منفي چارچونو خواص و چې په دې درس کې مونږ ولول د فرمولاستل او د مولدل چې هر جسم ک چارج دار وي لکه د به سال بو تو غدلته موګ دوه جسمونه په نظر کېونیول چې یوې مثبت چارج لري او بل منفي چارج لري نو چارج دارا جسمونه خپل شوخو ته یو برېخنې سهره منست کوي داغه بریخنی ساحه کې کدی بریخنی ساحه کې کوم چارچ داره وڑا zarar داخله شي نو په هغه زره باندې قوا وریده کیږي قوا په دې توګه دا چې یا زره غوړي چې خپل ساحنه لري کی یا قوا په دې توګه دا چې غوړي هغه زره ځنته را جسب کی یا ځنته راکش کی نو دا د زره د چارچ ناویت پورې فرق لري کزموک زرا مثبت چارج ولري او جسمم منفي چارج لرونکي جسم وي نودلتا تاسو کتلای شي چې زموک مثبت چارج د منفي چارج صحه کې کی جسم کیږي او همداسې کتاسو یو جسم لرې چې هغه مثبت چارج لري نو کده هغی جسم په ساحه کې باقي ساحه کې کوم زړه تاسو کې دی چې هغه زړه مثبت چارولې نو تاسو ته ګوري چې دا دوړه هنه و چاشن دی نو دا یو بل څه لری کیږي او د لری کېدلو قوت پیوردی کیږي نو د زموږ د نن ورځې د درس موضوعات او چې د برقي صاحب اکلبنده او نو تاسو حتممن درس به هم که په دقت باندې تاسو درس لیدلې وینئ تاسو ډیر ښه کولای شي به دې باندې پوښی او که به هم تاسو په درس کې کوم پوښتنې ولري کولای شي په کمنټ کې ما نه پوښتنه مو وکړي تربیه در سره پوري خدای پامون